جراني مينا والو، السلام عليكم. خدت كار تجربه كار دايركتور، خدت كار شاهد عثمان دي بحر اخطر باندې چې کم فلم هم جوړي، نو دې سوچ کوي چې زه فلم نه داسې نوم کېدم چې هغه ځان ته کسان راکنچ کوي. ګرانو مینهوالو، شاهد عثمان ډایرکټر چې کم سوچ د خپل فلم دپاره کوي، د کخانې، د میوزک او د کاسټ دپاره کوي، هغه یو بهترین سوچ وي، ځکه چې خانه بدوش فلم د جوړ کو فلم سټار شاهد خان او جهانگیر خان جانی باندې، د هغې چې کومه کخانی وه او کم نوم یې خوښ کړی و، خانه بدوش بهترین نوم و. نوم داسې و چې خلک به ځان ته راکنچ کول، او دغ بیا جوړ داسې کو چې د پې یو خط وکړو، داسې کخانی او داسې لوکیشن یې ورله تیار کو چې بالکل خلکو وي چې دا اوریجنل خانه بدوش و قبیله باندې دا فلم جوړ شوی دی. د کاسټ چې کوم دا اغستی و، خالده یاسمین شوا، نور چسون اداکاران دی، په دې کې نو بالکل اوریجنل سیز تیار کو خانه بدوش، او هغه فلم په باکس آفس باندې ډیر زبردست بزنس هم وکړو، او دویم پیرا په اختر باندې ریلیز شو، یعنی په هر اختر باندې دا نوی فلم ته په مقابله کې لګي. نو په هغه سوچ باندې خدمتکار شاهد عثمان یو ځلې بیا یو نوی نوم خوښ کړی دی، ملنګې، بهترین نوم دی، زړو نومې راغستی دی، او ښه کخانی په سلیم مراد او په سعید تاخکلی باندې لیکي لګیا دی. دا به کومه سلیمانه دا پکچر هاوس سلیمانه لپاره تیاریږي. خدمتکار شاهد عثمان چې کم سوچ کوي، کم قابلیت او کم انتها د خپل فلم باندې کوي. ګرانو مینهوالو، خدمتکار شاهد عثمان ملنګي فلم نوم باندې فلم تیاروي، د هغې کاسټ، د هغې رایټر، د هغې میوزیک، د هغې کومه سلیمانه، او تاسو ته موږ یادو چې رایټر سلیم مراد دی، او سلیمه پکچر هاوس سلیما رقم چې په پیښور کې ده. ګرانو مینهوالو، فلم کاسټ کیدی شي یا ارباز خان هیرو شي یا شاهد خان هیرو شي، او ویلن خو پکې جهانگیر خان جانی کمپرم دی. هدایتکار شاهد عثمان د قابلیت او د سوچ دا نظریه راغله چې خانه بدوش فلم د تیار کو، نه هغې ډیر ښه بزنس ترلاسه کو، پروډوسران ته خوم ډیر خوشحاله شو، سلیمه مالکان ته خوشحاله شو چې دا کم فلم تیار کو، نو دا ډیر ښه بزنس یې وکړو. اوس هم چې هغه فلم هغوی لګوي، نو هغه داسې رش اخلي، ته به وایي چې دا پړومبي ځل لګېدلی دی، نوې فلم ته په مقابله کې لګوي او هغه رش اخلي. نو ګرانو مینهوالو، چې څنګه دا خانه بدوش فلم خو بزنس وکړو، دغه شان ملنګې فلم خوم چې دی ښه کاسټ کې تیار کړي او ښه لوکیشن کې، نو دا به خوم ډیره ښه ګټه ترلاسه کړي. د روان غټ اختر باندې به ملنګې فلم په پکچر هاوس سلیما باندې لګي، او تاسو به ګوره چې هدایتکار شاهد عثمان څنګه فلم تیار کړی دی. ډیره مننه، دغه نوی تازه ترین بریک نیوز تاسو سره شیر کو چې دغه په سوشل میډیا باندې خبر روانه ده چې په ملنګې فلم نوم باندې به فلم خدمتکار شاهد عثمان تیاروي، یا به فلم سټار شاهد خان دی، یا به فلم سټار ارباز خان دی، ویلن پکې جهانگیر خان جانی سولو ویلن او سولو کاسټ باندې به دا فلم تیاروي. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، بل کمنټس کې خپل رائے راکړئ. زموږ چینل عباس خان ماسټر خامہ لازمی د نوې ویډیوګانو تبصرو لپاره سبسکرایب کړئ. ډیره مننه، ډیره شکریہ، اجازه غواړو، د الله په امان.